زیاته مننه کومه بختي روان عمر خیل صاحب سمندر مو په کوزه کې رابند کو. واقعي چې د اباسین صاحب د ستر شخصیت احاطه کول دا د یو ماښامي او د یو ورځې کار نه دی، خو بیا هم په باقاعده ډول باندې بغیر څه د ځنډ نه د صدر صاحب په اجازت باندې د مشاعرې لړۍ پیل کوو. جي صدر صاحب اجازت دی. او چونکې موږ هم د اباسین صاحب د دغه لوی کاروان غړي وو، هغه وایي چې کښتۍ چې دا چې په کناره باندې نو هلته دا محفوظي سیف وي که نه، خو د دې کار چونکې دا دی چې دا به په سمندر کې دنده ورځي او په هغه خړو اوبو کې به غوپې وهي. نو مطلب مې دا دی چې موږ د دې شاعرۍ نه لرې ښه خو بهرحال د اباسین صاحب سره خوا و شاو، نو موږ به دې شاعرۍ ته وردانګو. نو یو څو شعرونه دي او دا دی ډېر محترم فاروق شاه صاحب ته ډالۍ وي. صدر صاحب شعر دی چې الوتله ښې پخې وزرې ساته، او دلاور خان صاحب دا تاسو ته هم ډالۍ وي. جي الوتله ښې پخې وزرې ساته، د بزدلانو نه ځان لرې ساته. الوتله ښې پخې وزرې ساته، د بزدلانو نه ځان لرې ساته. د ساهو خلکو نه خنجرې ساته، او په بدتمیزو پسې زغرې ساته. د ساهو خلکو نه خنجرې ساته، په بدتمیزو پسې زغرې ساته. پښتونه دغه کوټه سپي پرانځه، کور کې ازادې څو کونترې ساته. اباسین صاحب پښتونه دغه کوټه سپي پرانځه، کور کې ازادې څو کونترې ساته. او ستا د وطن مینه بس دغه وه چې په جیب کې ښې ډېرې ډالرې ساته. ستا د وطن مینه بس دغه وه چې په جیب کې ښې ډېرې ډالرې ساته. د لوی کریم په ځمکه مینه ویشه، خوله کې خبرې ملغلرې ساته. د لوی کریم په ځمکه مینه ویشه، خوله کې خبرې ملغلرې ساته. ګلویشه ستا افغان یم چرته به ځم، ترې د زړه دروازې لرې ساته. الوتله ښې پخې وزرې ساته. هم د دغه شعرونو سره ډېر محترم شاهد علي شاهد صاحب ته بلنه ورکومه چې هغه راشي او موږ سره خپل کلام شریک کړي. ستاسو په درناوي کې شاهد علي شاهد صاحب.